الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه: استعينوا بالله واصبروا، إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده، والعاقبة للمتقين. صدق الله العظيم، وصدق النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد، د افغانستان د اسلامي امارت د رئيس الوزراء محترم رستيال، او د بلخ ولایت محترم والي صاحب، او د مجلس ټولو ګډونوالو، علما کرامو، قومي مشرانو، ټولو ته السلام علیکم ورحمة الله تعالی وبرکاتو. ته هر څه وړاندې د قندوز، بلخ او کابل ولایتونو په ناوړو پیښو کې د زیانمنو شویو کورنیو ته تسلیت وړاندې کوو، او ځانونه له دوی سره په دې درانه غم کې شریک بولو. درنو هیوادوالو، نن موږ تاسو ته یو زیری لرو چې ټول یې په تمه وه، او د ټولو دا ارزو وه چې دا زیری په موږ باندې وسي. مخکې تر دې چې تاسو سره دا زیری شریک کړو، څو اړینو نکاتو ته ستاسو په امر اړوو. د افغانستان اسلامي امارت د اسلامي نظام د قیام او د سولې او امن د ټینګښت لپاره رامنځته شوی. زموږ څه کم درې لسیزې مبارزه او جهاد د همدې عظیم هدف لپاره وو چې په افغانستان کې یو اسلامي نظام قایم، بشپړ امنیت ټینګ، هیواد مو له هر ډول فتنې، ظلم او فساد څخه خلاص، او هیوادمال مو له هر قسمه ویرې او خوف پرته د اسلامي نظام تر سیوري لاندې ژوند وکړي. په هیواد کې روان امنیتي وضعیت لله الحمد ډیر ښه دی، مګر په دې وروستیو کې کله چې د اسلام او د ولس دښمنانو افغانستان په یو بشپړ امنیت کې ولیدل، او د امنیتي حالت د خرابولو په برخه کې یې ټولې حربې ناکامې شوې، نو د خانقا، مکاتبو او مساجدو په څیر بې دفاع ځایونه یې هدف وګرځول تر څو خپل موجودیت ښکاره کړي. دا د دوی په ضعف دلالت کوي، او ښیي چې هغوی هیڅ ډول دیني او انساني اصولو ته ژمن نه دي. دا فتنهګري، ظالمي او مفسدې کړۍ چې د اشغال په نتیجه کې راپیدا شوي او د همدې چتر لاندې یې وده کړې وه، اوس هم وخت ناوخته د عامه امنیت د ګواښلو هڅې کوي. ولس ته ډاډ ورکوو، لکه څنګه مو چې د تیر اشغال په خلاف په ډیر جدیت او قاطعیت د اسلامي شریعت منهج په اساس جهاد او قتال وکړ، او تر ډیرو قربانیو، سختیو وروسته الله عز وجل تر بریا چې هغه اسلامي نظام دی ورسولو، همداسې به د اوسنیو فتنهګرو، ظالمانو، مفسدینو په خلاف جهاد او قتال ته دوام ورکوو. او ټول هغه فتنهګر، باغیان، مفسدین به په شدت سره وځپو چې د حاکم اسلامي نظام په وړاندې سر راپورته کړي. ګرانو هیوادوالو، باید متوجه اوسو چې د حاکم اسلامي شرعي نظام په وړاندې هر ډول درېدنه، مخالفت، فساد او بغاوت دی. هیڅ ډول شرعي صبغه نه لري، او د اسلام او اسلامي نظام د دښمنانو په تبلیغاتو باید څوک تیره نه وزي. البته د نظام د اصلاح په هدف سالم انتقاد هر څوک کولی سي، هغه له دې حکم نه مستثنا دی. په ځانګړي ډول ځوانه طبقه باید د دې تبلیغاتو ښکار نه شي، او خپل ځانونه په دنوي او اخروي خطر کې وانهچوي چې د دښمنانو د تبلیغاتو یا د ناوړو خبرو په نتیجه کې د هغوی ښکار شي، او د هغوی په شخصي اغراضو په اساس باندې د اسلامي نظام په مخالفت کې راشي. لله الحمد، موږ د ظالمانو او مفسدینو کړیو ګڼ شمېر کسان نیولي هم دي. یو شمېر یې په مخامخ نښتو کې وژل شوي دي، او د دوی ډېر زیات پلانونه مخکې کشف او خونسا شوي دي.
همدار از گنشمر اختتاب شوی هوادوال چې د دې مفسدونو او فتنګرو له منګولو ژغورل شوي دي چې ځینو د خلاصېدو جریان یې د رسنیو له لارې تاسو ستاسو سره هم شریک شوی دی. موږ خپل ولس ته بشپړ ډاډ ورکوو چې د دې وروستیو پیښو عاملین به د لوی الله عز وجل په مرسته ډېر ژر ونیول شي او یا به له منځه ولاړ شي ان شاء الله تعالی. او د زیر خبره خو لا ده هم ده چې ځینې عاملین هم د پیښو نیول شوي دي. الحمدلله د امیر المؤمنین حفظه الله د ځانګړو هدایاتو په اساس مو یو ځل بیا خپل ګاونډیانو ته ډاډ ورکوو چې د افغانستان له خاورې به هغوی ته هیڅ ډول ګواښ نه پیښیږي، او تر څنګه یې له ګاونډیانو نه په ټینګه غواړو چې چاته اجازه ورنه کړي چې د دوی خاوره د افغانستان خلاف وکاروي او د افغانانو حوصله وازمایي. نن چې موږ تاسې دلته راغوښتي یاست په امنیتي برخه کې د یو لویې لاسته راوړنې زیری درته لرو چې هغه د ریاست الوزراء محترم مرستیال حنیفي صاحب به یې تاسو ته واوروي. په آخر کې یو ځل بیا د بلخ محترم والي صاحب د استخباراتو د تخنیکي ټیم او د بلخ د استخباراتو له رئیس او ټولو هغه امنیتي منصوبینو نه مننه کوم چې په دې لاره کې یې هڅې کړي دي. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.